شاوخوا 15 کاله مخکې یعنی په 2014 کال کې د ډیرو سره تشویش دا و چې ګواکې د افغانستان د ولسمشرۍ ټاکنې به هغه وخت څنګه کیږي. او بله مهمه مسله دا وه چې که چیرې د کابل او واشنگټن ترمنځ امنیتي تړونونه لاسلیک کیږي نو د افغانستان امنیتي وضعیت به څنګه وي. خو اوس 2019 کال هغسې اندېښنې دي، تقریبا هماغه تشویشونه دي، خلکو سره خو موضوع بدله ده. اوس سوله د خلکو اندېښنه ده چې په افغانستان کې خو سوله ټینګیږي، خو څرنګه سوله او د افغانستان د خلکو او نظام راتلونکی به څرنګه وي؟ سلامونه، زه فواد اکبرزی یم او تاسې له تول نیوز نه زموږ یو ځانګړې مرکه ګورئ. میلمه مې د افغانستان د متحد حزب اسلامي مشر وحیدالله سباوون دی. ښاغلی سباوون، ډېر ښه راغلاست زموږ خپرونې ته. مننه چې د مرکې فرصت مو برابر کړی. بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو ته، ستاسو د تول نیوز لیدونکو کتونکو ته، همکارانو ته پیل له دې وکړو چې د خلکو سره ډېر اندېښنه ده چې په افغانستان کې د سولې د ټینګېدو هڅې پیل شوي دي، هم د طالبان لخوا، هم د امریکا لخوا، هم د افغانستان د حکومت لخوا، چې سوله څنګه کیږي؟ تاسې وضعیت څنګه ارزوئ او د خلکو اندېښنه څومره پر ځای ده؟ دا خو غټه مسله ده. 19 کاله جنګ دی، نو د 19 کاله جنګ په نتیجه کې چې سولې خبرې کیږي دا هم آسانې نه دي او سوله د جنګ نه آسانه نه ده. جنګ تریخ دی او سوله خوږه ترخه ده، ځکه چې څو چې سوله کیږي نو هغه پورې ترخی خبرې وجود لري، ترخه حالات وجود لري، امتیازي جنګونه وجود لري، حالات خرابول وجود لري، قصدن د سولې خلاف عملیات کیږي، قصدن د سولې خلاف تبلیغات کیږي، چې څو سولې ته رسیږي یا خلک کوي قصدن د امتیاز لپاره دوه جانبه، او یا قصدن هغه خلک چې افغانستان کې امن نه غواړي چې دلته جنګ ادامه وکړي، هغه خلک داسې حالات جوړوي چې سوله ونه شي. یعنی احساس باور دا دی چې خلک باید حوصله وکړي او فرصت ورکړل شي چې کومې نتیجې ته ځو، یا نتیجه څه کیږي. اوس په کوم لور روان یاست؟ فکر کوئ چې یو مثبت لور ته یو؟ بلې، اوس خو ډېر مخکې تللي. موږ په 2014 کې تاسو یاد کړ، هلته زموږ تشویش و، او تشویش هم دا و چې موږ امریکا سره د ملت قرارداد پاس کړ، نو رئیس جمهور نه شو امضا کولی، تشویش نه چې سوله به راشي که نه، که جنګ به نو چې جنګ وي نو تړون څنګه امضا کړم، د هغه تشویش هم دا و. اوس هغه کار ته لاړو چې هغه موږ غوښته چې سوله وشي، چې سوله راشي. د چا سه؟ هغه چا چې خبرې نه کولې زمونږ سه، خبرې نه کولې خارجیانو سه. اوس هم نه غواړي هغوی خبرې، د افغانستان حکومت سره اوس هم نه غواړي خبرې کوي. زه خبره پوره مهربانی هغوی خبرې پیل کړلې، پټې پټې خبرې موږ سه هم کولې غیر رسمي، خو خبرې پیل کړلې. وایا ولې کوم د چا سه؟ امریکا سه. دلته افغانستان کې د مخالفینو سره دوه طرفونه په دښمنۍ کې دي، یو دولت دی او یو خارجیان دي. نو هغوی چې خارجیانو څخه خبرې پیل کړې چې موږ اول د خارجیانو څخه خبرې کوو، دولت څه نه کوو، خارجیان څه کوو، ډېرو خلکو تشویش و چې د دې مخالفت کوو. ما څو مصاحبو کې دا خبرې دا دوه کاله کېږي کوم چې زه دې سره موافق یم چې د هر چا څخه خبرې وکړي، که موږ څه کوي که هغو څه کوي، چې یو چا څخه خبرې پیل شوې بالاخره زموږ نه غیر سوله نه راځي. نو دې ته وخت ورکوو مکه چې دا خارجیانو څخه خبرې وکړي، او د هغوی سره د هغوی حق دی، د هغوی سره دښمني ده، د هغوی سره بدی ده. چې دې پنځم پړاو ته خبره ورسېده، بیا د مسکو جلسه پیدا شوه. د مسکو جلسه هم داسې نه وه چې د مسکو وه، هغه د ټولې دنیا وه، د منطقې وه، د ګاونډیانو وه، د امریکا او د روس په تفاهم وه. بیا په کې شپېته سیاستوال د افغانستان دعوت له افغاني ټولنې چې په ماسکاو کې وه، هغه یو بله لاسته راوړنه وه چې 44% د سولې خبرې
هلته پکې دغه شوي دا حل شوي هغه پکې مطرح شوي پکې علاجي شوي بالاخره فیصله دا شوه چې مرکزی هو اسلامی حکومت جوړ خو ومنه او دا د ښځو حقوق ومنل شو د بیان ازادي ومنل شو داسې کم چې یو مسکین غریب سپینګیری بندي یا دغه وخت پر شوی یا یې وخت کمی یا مثلا د هغوی د مریض یې نه جوړېږي هغه بندیان پکې خلاص شي هغوی هغه دغه د مسکو جلسه ډیره مهمه او اساسي وه. خو بخیر افغانستان حکومت هغه وخت خبرګون دا و چې دا یو علمي بحث و، تاسو وایئ چې 40% خبرې مخته تللې دي، نو دا یو علمي بحث او اجرایي صلاحیت پهیې نه لري دا طرف هغه چې تللی و که سیاسي نو که پخوانی ولسمشر و که نور کسان و. اجرایي صلاحیت خو په هغه وخت کې وي، هغې ته لا وخت شته دی. دا مهمه په دې وه چې ما څه خبرې کوي، کرزي څه خبرې کوي، قانوني څه خبرې کوي، د عطامن نور څه خبرې کوي، د اتمر څه خبرې کوي، دا محقق څه خبرې کوي، د اسماعیل خان څه خبرې کوي، دا خلک څوک دي؟ دا د 14 کاله د دغو سره طالبانو سره په جنګ خلک دي او دواړو خوا ته د جنګ مشران خلک دي. په دې اردو کې زمونږ عسکر دي، زمونږ صاحب منصب دي، په دې امنیت کې زمونږ عسکر دي، زمونږ صاحب منصب دي. دې کې باید دولت لږ صبر کړی وای، حکومت صبر کړی وای، حکومت صبر کړی وای، تحمل یې کړی وای. هغه وایي موږ د حکومت څه خبرې نه کوو. ښه، نو موږ غوښته چې د رئیس جمهور نه څوک موږ سره شریک شي، خو اکثریت نور ټول خلک په دې جلسه کې وو، دوی خپل من حیثی حکومت څوک شریک نه کړل. دا خبره چې وشوه هغه یې تبلیغ وکړو، مسکو ښه دی که مکه ښه ده، دا جلسې خرابې دي، دا بې پیدې دي، دا د دې ضرورت نه و. دومره باید حکومت حساس نه وای، دا خبرې نه وای کړې، ځکه دا مقدمات و. موږ چې رالو موږ رئیس جمهور څه خبره وکړه، دا خبرې مو څه مطرح کړې، دا د سولې په هکله هم خبرې وکړې چې دوحې ته ځو نو باید په اتفاق لاړ شو، په مشوره لاړ شو. موږ په طالبانو باندې مسکو کې دا زموږ لحاظ وکړو، دا یې ومنله چې راتلونکې مذاکره به همشمولي د افغانستان د حکومت استازي به وي. همشمول په دې معنا چې هیڅوک باید په دې کې د طرف کې محروم یا ناخبره پاتې نه شي. دوی و تحمل ونه کړو، عجله یې وکړه، بیانونه وکړه، خو موږ هېڅ په دې کې یوه خبره هم نه ده کړې، ځکه موږ مطلب سوله ده او هدف هم روغه ده او خیر دی افغانستان ته، د ګټې خبره ده. نو دا خبره لا وروستۍ ده، مقدماتو څه پورې خیر روان دي، بېرته راګرځم مسایلو ته به راوګرځو، مقدماتو څه پورې خیر روان دي، د سیاسي نقش ته به راوګرځو او د پخوانیو د حکومت پخوانیو چارواکو نقش ته. اساسي اندېښنه اوس په دې وخت کې دا پیدا شوې ده، هغسې چې تاسې به طبعا په خبرونو کې لیدلي وي، چې ښاغلي محب د ولسمشر د ملي امنیت سلاحکار هغه په امریکا کې ویلي دي چې خلیلزاد ګواکې داسې خبرې طالبانو سره روانې کړي دي چې د افغانستان حکومت په جریان کې نه ده، ډېر پټ مسایل مخ ته ځي، او داسې ډېر واضح ویلي دي چې ګواکې د یو لنډمهالي حکومت د رامنځته کولو هڅه کوي، او داسې حکومت چې دا بې پراس کې وي. څومره پر ځای خبرې تاسو د مسکو غونډه کې ګډون کړی وو، څومره وضعیت له نږدې ګورئ؟ دا خبرې د دې پړاو نه دي کومې چې محب کړي دي، او خلیلزاد باندې موږ باور لرو، او ډېر ښه شخصیت دی، او د افغانستان د سولې لپاره مفید سړی دی، او دا به رئیسي حکومت چې دا خبرې هسې دي، دا د امریکې خاص استازی دی، هغوی دا بکګراوند هلته دی، او افغاني تابعیت یې هم دی، اصل خټې افغاني ده. خو دا خبرې که بل هر څوک وایي داسې په دې شکل باندې چې خوب اخې فکر نه کوي چې د افغانستان حکومت باید پوره په جریان کې شي چې هلته څه روان دي. زه خبره کوم، څوک چې جرګه ماري هغه ټولې خبرې بیرون ته نه کوي. زه د خلیلزاد نه نه غواړم د افغانستان حکومت بیرون نه دی، نه نه، طرف دی که نه امریکا هم طرف دی، نه اوس د امریکا او د طالب منځ کې خبرې دي، نه موږ سره. دا خو داخلي مسایل دي چې موږ سره به څه حکومت به جوړو، لویه جرګه به غواړو، نه انتخابات به څنګه کوو، قانون اساسي به څنګه کېږي، دا خو موږ بعدي خبرې دي، ځان دي حل. نو ولې عجله کوو موږ؟ د عجلې د خبره څه ده چې خلیلزاد خلاف کوو، د خلیلزاد په حق باندې سپکه خبره کوو، یا د امریکې؟ خو نن مشکل امریکې ټولو ټکیو، یو
اوربان دایمی یا موقت یا سراسری افغانستان دویم افغان لوری سره مذاکرات هغه کې دادی سیاستوال د حکومت بشمول په دې دریم افغانستان به ګواښ نه وي افغانستان به ګواښ نه وي ناټو او شانګهای او دنیاوالو منطقې ته او دا خارجیان به خارجیان به څنګه وځي خارجیان به وځي څنګه به وځي ټایم ټیبل به څنګه وي نو په دې باندې وکړه وشوه په دې څلور خبرو فیصله وشوه پیشنویس امضا نه شو اعلان نه شو نو هغه به اوس خو خپل حکومت دی اوسه پورې جریان نه دی ویلی نو هغه لاړ چې خپل حکومت ته جریان ووایي خپل رئیس جمهور ته جریان ووایي چې زما او د طالب مین کې مشکل دي ته ورسېدو اوس څه وکړم اب او ته وایي چې نور داسې جرګمر خو یعنې فکر کوم چې یوه عجله شوې په دې خبرو خو یو ترکیب چې تاسو یاد کړئ چې مثلا اول اوربان بیا د افغانستان حکومت سره مذاکره دا ترکیب طالبان برعکس وایي مثلا اول دا دوه مسلې یادی چې د بهرنیانو ځواکونو څنګه بهرنیانو وتل او د افغانستان د خاورې نه استفاده دغه دوه وروستي موضوع چې تاسو اول یاد کړئ هغوی اخر یادی اخر دې یاد کړي نو دې کې اوسه خبره نه راځي خو مهمه ده یعنې مهمه ده د افغانستان حکومت ته مهمه ده چې سره باید بالاخره کې اول دا غو خبرې دي اغه خبرې دي اغه دادي چې زه ته وای ته بش پک مېسته کې وځي وای وزما ماته اطمینان راکا تضمین راکا چې افغانستان به خطر نه وای نه یو کال کې وزا وای یو کال کې وزما اطمینان راکا چې افغانستان به بیا د تروریزم لپاره مرکز نه معنا داد ګواښ باندې معنا داد چې دلته به روس لار وای زم خطر لرم چین ویل زم خطر لرم ازبکستان ویل زم خطر لرم دا اندونزیا ویل چې زم په سوله کې شامل یم خاهین ویل چې زم په خطر کې یم نو دا ټول خلکو د ناټو سره ملګرتیا وکړه ترکیه ویل زم په خطر کې یم دې ټول ملګرتیا وکړه د چا سره د ناټو سره چې موږ ټول د تروریزم نه په خطر کې اروپا ویل چې موږ هم خطر دی نو په دې وجه باندې زه دا وایم چې زمو حکومت محب سے باید ڈپلوماسی کرے وے اول داغ وظیفہ نوا وزیر خارجہ باید خبر امتا کرے وے یو مسئلہ د افغانستان د نظام راتلونکي ته ډیره اندېښنه شته د خلکو کسم تاسو ویل چې لا وخت اړتیا شته چې په غوړستي مسایل دي چې د افغانستان د حکومت او طالبان ترمنځ کله خبرې پیل شوه به په خبرې کې کله اساسي قانون موضوع ده کنور موضوع دي د لنډمهالي حکومت خبره ډیره کیږي اساسي معلومات سي دای وخت نه ده زه په کې سم نه وایم دای وخت نه ده دا خو هغه وخت دی چې موږ او طالبان مخامخ شو موږ واغې مخامخ شو مذاکره پیل شي یو پړاو دوه پړاو څنګه کیږي کېدې شي اول پړاو کې اتفاق په دې وشي چې څنګه به کوو دا سوله به څوک تطبیقوي انتخابات به څوک کوي یعنې دا ډاډ شته چې ګواکې طالب پلاوي او د امریکایانو د پلاوي تر منځ چې دا څو وار خبرې شوې دا خبره اصلا نه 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 دې زغ ضرورت نشته یو بل مسله د هغوی خطرې خبرې دوه دي خارجیان وتل افغانستان به ګواښ نه دا نور دوه خبرې جدي دا ورسته مسایل د مذاکرې پر مربوط داخلي خبره ده اوربند خبره هم خارجیان ته هم منته ده صحیح بل مسله د پاکستان د لومړي وزیر تازه سرګندونی دي عمران خان ویل دي چې په افغانستان کې به ډیر ژر جګړه ختميږي سوله برازي خو یو داسې حکومت به وي چې د پوانا چې ټول منلې یا هم شموله به وي فکر کوي چې څه هدف لري دی خبره خو خبره دي خو څه بدین نه موخ پاکستان ته دا خبره کوي چې تدس خبره وکا چې تدس عمل وکا یعنی فکر کوي چې د پاکستان لمړی وزیر باید د افغانستان نظام وټاکي چې سره کم نظام نه وټاکي نه پیش بي نه د سدا چې معلومات به نه کوي چې مداخله ده نه نه معلومات دې چې افغانستان کې با د مذاکرات نو و چې دن کې وو و چې په لختو کې خپل و چې کنه امریکا او طالب مان کې چې مشکل حل شو نو اتمن به هم سایم نور لاس نیسی او ټوله دنیا په دې کې شریک هي امریکا د سنده چې واځي امریکا او طالب خبرې کوي په دې کې سعودي او پاکستان او امارات مخ کې شریک روسي په کې به شریک او چین په کې او روس په کې اوس به شریک کوي
اروپا هم کې شریکي منطقه هم کې شریکي چې دا کوو صحیح ده وو دا خو څه دا به خبرې بخنه غواړم اوس به عمران خان خپل قوم ته خطاب کړی دی چې افغانستان کې به یوه نورې برخې به یې تشریکي دي یوه برخه به یې دا وي چې افغانستان کې امید دی چې داسې حکومت راشي د ټولو اړخونو به وي د ټولو اړخونو به وي او اتفاقي به وي نو دا خو مداخله نه ده اوس د خلکو انتقاد په دې ځای کې دی د خلکو برداشت دا دی چې ګواکې پاکستان په افغانستان کې داسې نظام پاینده کې غواړي چې د هغوی ګواکې د هغوی د خوښي وي او ګواکې یو لاسپوڅ وي دا خو دې پورې دا تا چې وویل دی چې هغه وایي همه شمول او همه شمول به یي دا ښه کار دی یعنی مانا دا چې طالبان به پکې شامل دي همه شمول او د پاکستان نقش به هم پکې د پاکستان نقش هغه خو نقش پکې نه دی ویلی هغه وایي چې همه شمول به هدف یې څه کېدلی شته همه شمول مانا دا چې ټول افغانان به پکې دا هغه د خبر نه خو دا په زوره موږ څه لا دغه کوو دا مداخله وي او دیتا او څه اړتیا وه فکر کوئ چې اړتیا وه چې دا خبرې وکړي په دې وخت هغه خپل قوم ته خبره کله خلک خو پاکستان کې خپل قوم د خبرو د افغانستان کې نو څه نه قبایلو مشرانو ته خبرې کړي دي دا پښتنو قبایلو ته مشرانو ته خبرې کړي ځکه چې هغه سي پذیر دي نو داسې به یو الهام ورکړي چې امید دی چې افغانستان کې سوله راشي او داسې حکومتي چې همه شمولي خو زه دا وایم چې سوله د پاکستان په نپه ده د هغې تجاري لحاظ اقتصادي لحاظ اسي امنیت ترانزیت په لحاظ د هغوی د روابطو په لحاظ په دې کې د سولې په سوله کې د پاکستان څه ګټه څه تاوان دی یوه مسله چې دا په افغانستان کې جګړه وه دا کلونه د پاکستان لپاره ګټه دا وه چې امریکا ورته پیسې ورکولې او په همدې نو پیسې میلیونونه پیسې اخیستلې چې ګواکې دوی د ترهګرو پر ضد باندې مبارزه کوي او په افغانستان کې د جګړې مخنیوی کوي خو هغه سي صادقانه برخورد نه دی کړی صادقانه اقدام نه دی کړی چې خیر او خاتونه پیسې اخیسته شو نو موږ نه شو نو ولې صادقانه اقدام نه دی کړی په افغانستان کې د جګړې مو خیر او پیسې اخیسته شو موږ نه شو اخیسته موږ خیر نه یو موږ یو خبره شوې نه ده سمدستي امریکا په چپیړو یو کار شوی نه دی چې امریکا زموږ په خلاف ده که نه فکر کوي ضعف د افغانستان د حکومت ولې زموږ دی هغه خیر دی دنیا سره دوستي هم شته او خپل کار هم کوي اوس دا اطمینان شته تر هغو چې اجرایي او وروستی تصمیم نیول کېږي د افغانستان خلک به په جریان کې شي چې اصلا د افغانستان راتلونکی څه دی دا اطمینان شته وایم چې اول زه په جریان کې نه شم نه زما هدف په آینده کې دی نه په آینده کې وایم چې سیاستوال په جریان کې نه شي سیاستوال چې په جریان کې شو موږ دا نه غواړو چې موږ ټکې په ټکې اوس خلیزات او چې ټول ټکې موږ ته او جرګه مار دی خپل مشکل به طالب پچې حل کړو بیا به موږ او طالبان مخامخ شو موږ چې مخامخ شو بیا به ملت په جریان کې واچو چې خبره داد نو سوله کې به څه ورکې او څه به اخلي څه به ورکې څه به اخلي خو امیدواري دا پیشرف شوی دی او هغه ټکی پیسې له شوې دي یعنی دا ډاډ مشته چې ورسته تصمیم د طالبانو او د افغانستان د حکومت ترمنځ ده نه د پیسې له ده سیاستوال د حکومت په شمول یعنی څوک چې جمهوریت اسلامي نظام مني هغه یو طرف طالبان بل طرف پیسې له کې دا ټکی راغلی دی چې د افغانستان سیاستوال د حکومت په شمول سه اوس نو دا خدان سه اوس نو یعنی په کور دا نه یو داخلي اجماع ته ډیر جدي ضرورت شته چې ام سیاسي او عوام احزاب هم د افغانستان حکومت ټول سره یو شي به دې ته ضرورت ده دا کار څنګه وشي دا کار منګور جمهور با په دې کې دغه کوم مشران او رئیس جمهور با په دې کې یو ملي ټیم جوړو یعنی فکر کاوي چې څومره ډیر اجر ارتیا شته چې دا ټیم جوړ شي ترجمه جوړ شي او اوس دا شل ورځې لرو کنه دا زر جوړي یو شل ورځې لرو پنځشتم د حمله پورې مخکې جلسه په پنځلسم او اوس په هغه نه مخکې یو دوه جلسې دي بیا پنځشتم د حمل جلسه ده نو هغه پورې وخت لرو صحیح او بله مسله د مشورتي لوی جرګې ده فکر کوي چې په کار دا وای چې په همدې کب یهود میاشت کې شوې که اوس وخت وزنډېده او د ساور میاشت او غزیدل د ساور په نهمه به کېږي یعنی د خلکو دا راټولېدل او څومره مهم و چې په ژر وخت کې شوې یا په هماغه وخت چې اوس انتخاب شوی دی په هماغه وخت کې باید وشي اوس د جرګې ته ضرورت نشته اوس جرګه یو طرفه ده که چېرته مجلس کې فیصله وشوه
طالبانو سره چې و دغه تاریخ صحیح دی دغه تاریخ باندې جرګه کوو طالبان په شمول نو مشورتي به ضرور نه ده عنعنوي تصمیمګیري جلسه عنعنوي تصمیمګیري لویه جرګه بیا په کار ده چې دا فیصله وکړي د بیا په شانه چې امریکایان پات شي څومره پات شي څنګه شي او طالبان راځي و حکومت څنګه شي انتخابات څنګه شي نو بیا هغه جرګه په کار ده اوس خو جرګې ته ضرورت تاسې موافق نه یاست چې په دغو شرایطو کې چې طالبان په کې نه وي او جرګه جوړه شي اوس ضرورت څه دی څه جنده ده د خلکو نظر غوښتل چې خلک څنګه نظام غواړي خلک څنګه سوله غواړي د دې وخت نه دی څه وخت دی فکر کوئ چې طالبان راشي طالبان څه خبرې روان دي نو چې روان دي خو صبر وکړو چې هغوی سره مونږ څه نتیجې ته رسېږو چې نتیجې ته ورسېدو کېدای شي د هغو په شمول باندې جرګه وغواړو همدې نتیجې ته رسېدل فکر نه کوئ د ملت او د خلکو او د ولس نظر ډېر مهم دی چې خلک په آینده کې څه ډول افغانستان ولس خبر دی نظر یې همدا دی اسلامي نظام غواړي دا څوک وایي مثلا دا تر اوسه نه ده اسلامي جمهوري نظام غواړي داسې یو نظر پوښتنه نشته یا داسې یو نه خو دا وایي نه مونږ نظر اخیستی وو د شانه دولس په نظر باندې ان فکر کوي هغه کسان چې د مسکو غونډه کې د ټول افغانستان د ولس نمایندګي کولی شي نه مخکې وامه د جمهوري نظام جمهوري اسلامي نظام قانون اساسي کې درج شوی دی د ملت په فیصله نو اوس بیا هم د سولې په حق نه مشورې اخیستی دي چې ستاسو نظر څه دی وایي د سولې لپاره تاسې کار وکړئ ډېره زیاتمنه ښاغلی صاحب وروستۍ خو تجویز نه یې پکار په دې کښې صحیح وروستۍ پوښتنه کومه تاسې یو ټیک ته اشاره وکړه ممکن لیدونکو سره سوال پیدا شوی چې عنعنوي جرګه یعنی هماغه جرګه چې ټول د افغانستان ټول ولس پکې راټول شي او د خپل هېواد د راتلونکي لپاره یو تصمیم ونیسي چې هماغه بیا وروستۍ خبره یعنی فکر کوئ چې اړتیا ورته لیدل کېږي انتخابات ولې نه اوس خو وایم که موږ او طالب په دا خبره باید واضح کړم موږ او طالبان به په مصلحت باندې سولې خبرې وړاندې بوزو نو که طالب ویلی چې صحیح ده زه همداسې په نظام کې شریکېږم دغه تغییرات دې راشي ښه مشوره په دې شوه چې نه زه شریکېږم خو فیصله دې څوک وکړي دغه کمیسون دې وکړي چې موږ او تاسې مذاکره کوو که نه لویه جرګه دې وکړي چې د دواړو خواوو نه په اتفاق باندې لویه جرګه وغوښتی شي او هغه ښه فیصله وکړي ما دا وویل چې آیا دا کمیسون چې موږ سل کسه ځو یا اتیا کسه ځو اتیا کسه طالبان په خطر کې ټول شو او دلته هم یو پړاو خبرې وکړې وکړې نو فیصله په دې شوه چې بلې اتفاق شو په دې په یو څه اتفاق وشو په کومو تغییراتو یا په څه د طالب په حقوقو د هغوی شاملیت د هغوی انتخابات زموږ او د هغوی په شریکه ژبه د افغانستان امنیت د افغانستان سالمیت انتخابات در ټول فیصله شو خو ښه ده که ونه شو هلته توافق په دې وشو چې دا خبرې یو بخش پاتې شوې نو بیا المان وایي چې زه تیار یم درېیم بون ته په ګوند کې بله جلسه ده نو کېدای شي هلته اتفاق وشي په دې چې زموږ صلاحیت نه دی موږ چې څه وایي او طالب یې نه مانی طالب چې څه وایي موږ یې نه منو نو راځئ واک به ورکړو چا له ملت له طالبان چې څه تغییر غواړي یعنې فکر نه کوئ چې مهمه دا چې ولس څه تغییر غواړي د افغانستان خلک څه تغییر غواړي نسبي ده چې طالبان اوس خو جنګ دی ملت سوله غواړي ملت وروري غواړي ملت وایي چې خدا طالبان حکومت یو کې ترجیح باید دې ته ورکړی شي چې ولس څه رقم افغانستان په آینده کې غواړي نسبت دې ته چې طالبان ولس اسلامي جمهوري نظام غواړي ولس فیصله کړې ده اسلامي نظام غواړي جمهوري اسلامي نظام غواړي او سوله غواړي دا د ولس فیصله ده د ولس خبر دی په دې ټولو مسایلو باندې نو فکر کوئ طالبان به د ملت خبره ومني چې ملت کوم تصمیم ونیسي ما ته وویل چې که زموږ او د هغو توافق وشو په دې خبرو ته ضرورت شته چې خبرې وشي د دواړو طرفونو تر منځ خبرې دې نه بعد به دا خبرې بیا وکړو دې ته لږ وخت شته عجله نه ده ډېره زیاته مننه د افغانستان د متحد حزب اسلامي مشر وحیدالله سباون ډېره مننه صاحب سلامت کور ودان په خیر اوسئ ډېر په خیر کور ودان ډېر په خیر